سلامونه و احترامات مو منئ ښه راغلاست. دا هم د نن ورځې مهم خبرونه. بغلان کې د طالبانو د برید له امله 7 تنو عسکرو ته مرګ ژوبله اوښتې. طالبانو د ولسي جرګې له مرستیال میرزا کټوازي څخه 80 کیلو سره زر او یو مرمۍ ضد موټر نیولی دی. نیویارک ټایمز ورځپاڼه وایي کابل پلاوي په افتتاحیه غونډه کې هم پر پروتوکول او اجنډا خپلمنځي اختلاف درلود. بلخ یې پر یوې کم عمره نجلۍ ډله ییز جنسي تیری شوی دی. نن به د طالبانو او افغاني جهاتونو ترمنځ عمومي غونډه کې مخامخ خبرې پیل شي. لوګر کې د برک ولسوال پر کور برید کې د هغه ورور او یو ساتونکی وژل شوی دی. خلیلزاد متحده ایالاتو ته تر ستنېدو وروسته د افغان سولې د پرمختګونو په اړه امریکایي استازو ته وضاحت ورکوي. عراق کې د امریکا پر سفارت توغندیز بریدونه شوي دي.